سرجي ولنه خفه کېږي سړی بل ته وګوري خفه کېږي خامخا خو خلک وایي څه به احساس د بل د وخت کې وکړي چا چې په عمر کې جړلي نه وي. رحیم په شروع په نامه در بسم چې خاص او ډېر بخښونکی مهرباني د پروګرام پښتو پوائنٹ سره ستاسو د خوږ در ملګری عطاور رحمان ستاسو په دروند خدمت کې حاضر یم. خپرونه د همیش په شان ولس خګړه عزتمندو کتونکو دا وخت زه په اسارک فاین کې یم کوم چې په کوزدیر کې راځي جي راغلي یو دلته سپیشل پرسن دي درې د یوې کورنۍ سره تعلق ساتي او سپیشل پرسن دي یو پکې 22 کلن دی او یو پکې غالبا داسې 18 کلن دی یو پکې ماشوم دی د 15 کالو دی د هغو ملاقات به ستاسو سره کوم جي چې دلته د څونه سختونه تېرېږي د څونه ستونزونه تېرېږي راځئ ما سره. عزتمندو کتونکو دا هم اسارک فاین کې ډېر مزله مو کو غر پسو کې دا دو ژوند کوي دا سپیشل پرسن د دو سره نن خبرې کوم جي د دو په ژوند باندې څونه سختونه تېرېږي د څونه تکالیفونه تېرېږي دا هم سره اسد بھائی د هغې سره خبرې کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عطاور رحمان بھائی ستاسو ډېره زیاته شکریه ادا کوم ورسره د بل ملګري هم ډېره زیاته شکریه ادا کوم چې تاسو په دې دومره مشکل وخت کې موږ ته لږ ټایم راکړو او زمونږ اواز هم په میډیا وساتک سره ورسوو خلکو ته. دلته تر اوسه پورې څوک نه دي راغلی چې زمونږ تپوس یې کړی دی چې لا داسې معذوره کسان شته او موږ یې تپوس کړو چې امداد څوک وکړي نه دي راغلي اوس. اسد بھائی ستاسو عمر به څونه وي؟ سرجي زما به 19 کال پورې پیدایشي داسې یې که نه مخکې روغ وي؟ یس سره. څو مودې نه راسې تا په معذوره یې؟ سرجي د 2011 پورې خو موږ سکول ته تلو ټیک وو بیا له هغه نه بعد وجود هم دروند شو پنډې هم کمزوري وی نه شو تللی بیا. تو په دې غر کې پتا باندې څونه تکلیفونه ته تېرېږي څونه مسلونه تاسو تېرېږئ؟ سرجي تکلیفونه هم تېر کړي دي اوس هم تېرو سکول ته ځو بس ګزاره کوو په قلاره ځو تقریبا 1.5 ګنټه مزل له دې سایډه کوو 2 ګنټې دغه سایډه او دا درې واړه وروڼه تاسو په دې حال یې او په دغه حال بس خفه کېږي خپل ژوند ته ګوري بس سرجي ولنه خفه کېږي سړی بل ته وګوري خفه کېږي خامخا خو خلک وایي څه به احساس د بل د وخت کې وکړي چا چې په عمر کې جړلي نه وي. دا جي څه کار کوي دا راته ووایه. پلار مې د یختو میده کولو کار کوي. مطلب تاسو ساتي درې واړه؟ او بس ساتي مې کچرور هم دی دغه دی او جي ستا یو ورور دغه صحیح ټیک دی که نه هغه هم دا ته وکړل هغه راته وکړل شکر دی صحیح دی. مطلب کور کې وخت څنګه تېرېږي خوراک څښاک ستاسو خو ډېره غریبي مې ځکه چې یو کاکاجي ستاسو لګیا دی او بس غریبي د سرجي خو څه وکړو نو ته خو سبق مې په 10 کې ټیک شو ستاسو 2 کوټې 5 که نه نو حکومت نه د څه غوښتنې شته؟ سرجي موږ وایو چې که موږ چېرته را سکول وایو راته راکړي کوټه یا سرجي نو زموږ لږ دغه به لږ صحیح شي سرجي نو پلار هم یوازې دی لږ څه امداد خو موږ مدد کولی شو که نه. موبایل نمبر دې راته وایه مخامخ کتونکي موبایل نمبر مې 0346 55 98 873 0346 55 98 873. अपनाना څنګه یې अपनाना انپاله څنګه یې ښه او مامۍ دې وخوړې او ستا سیکل شته سیکل دې شته چیکلو نشته ووایه که نه ماله سیکل راوړئ بایګانو ته ووایه ماله سیکل راوړئ अपनाنا شاوه ووایه ورته अपनाना ورته ووایه بایګان ګورې ماله سیکل راوړئ. عزتمندو دا افنان هم ډسیبل دی ګزارش دا دی د وخت هر خان ته زورور ته چا حکومت دی دغه ګزارش به ورته وایي سره تاسو ضرور درکړي. د دې ملګري صاحب 2 خبرې کوم او خپرونه غونډوم جي صدام وایي څنګه خیر ته ښه یې ښه دی ته سبق وایې بس ما د 5 پورې واله بیا تللی نه شم پرې مې ښودو مخکې دې ولې نه ویلو دا ملګری خو وایي اسد بھائی
ما مخکې لکه ما مخکې شروع کړه خو بیا مې پرېښه لاره ورانه وه بیا مې بېرته شروع کړه په درېیم ځلي باندې بیا مې د پنځم پورې وایو خو هلته کې ښه سکون نه و جو بیا مې هسته کې پرېښودو. ستاسو څونه عمر دی؟ زما داسې 23-24 دی. د دې غرسو کې ته څوک لیوني راغلي ستاسو تپوس یې کړی؟ ما نه دی کړی یاره دغه فارمونه هم دا کلي خو سره ته نه دي میلاو شوي. ولې نه دي میلاو شوي؟ چا سره درد احساس نشته؟ بس یاره ستا د نیمګړي بدن ته نه ګوري؟ بس څوک دغه نه کوي څه امداد داسې نه کوي نو بس د نور خلکو ته ګورې نو زړه ته یې څه خفګان راځي درد راځي کېږي ورته د خلکو رویه رسل څنګه دی کلي کې یاسې ځینې خلک خو پکې ښه دی او څه ډېر خفه کوي چې په ولاړې تللی شو نو ښه به څه ارمانونه دي شته په زړه نو دغه ارمان چې په ولاړې تللی شو نو ښه به وی نه نور دې څه ارمانونه چې روډ درله پوره کړي ډېر کتونکي مونږ ګوره ډېر درانه پښتانه هغه څه امداد راسه وکړي نو ښه به وي ځکه چې پلار مې یوازې دی که نه نو څه هغه لکه ګټه وټه لکه ګزاره کوي که نه نو ګرانه په یو کس باندې که نه تاسو درې وروڼه په دې حال یې معذور یې یو ورور هم چې کم دی 8 کالو دی دغه پکې ټیک دی هغه خیر صحیح دی خفه کېږي اړه دې څه ارمان دي ووایه راته چې زموږ کتونکي وپورې اړه دې څه ارمان د غټ ارمان دې راته ووایه مړه ډېر غټ غټ ارمانونه دي زه یو څو دې زموږ سره بیان کړه کتونکي ګوري شاباس ما یو غټ دغه ارمان دی چې ګرځېدلی شوی که نه نو چې څه کار مې کولی شوی نو ښه به وی که نه د پلار صاحب هم لکه یو کس باندې لکه چې اوس راوي نو اسان وی که نه کار پې اسان وی که نه دا اوس چې ځي نو باراني کې هم ورته لږ څه تکلیف وي که نه هغه چشمې د کلي که نه نو چې زما دغه ارمان چې زه روغ وی نو لکه یوه ورځ چوټي هغه کولی یوه ما کولی که نه نو اسان به وی نو اوس په یو کس باندې ګرانه ده واده کې ارمان نشته چې واده وکړم ډېره مننه عزتمن چې ښه اخره کې راته خپل د موبایل نمبر وایه 0305 94 11 094 یو ځل بیا ووایه 0305 94 11 094 شو ډېره مننه شکریه عزتمندو کتونکو دا درې وروڼه چې کوم دي جي دا سپیشل پرسن دی خاص خلک دی کوم چې زموږ سره په معاشره کې ژوند جوا کوي زه به ته ټول وخت هر خان ته نواب ته ګزارش وکړم چې دې سره تاسو ضرور درېږئ سوشل ویلفیر ډپارټمنټ افسرانو ته هم ګزارش وکړم چې دوی چې کم رایټس کم حقوق دي هغه تاسو دوله ورکړئ د غر پسو کې ژوند کې د ډېرې زیات مسلې دي او بل غریبي هم سیواله دا درې واړه وروڼه دي او درې واړه معذوره دي یو وروره چې کم دی هغه 8 کلن دی هغه پکې ګزاره کوي او دا درې واړه ډېر زیات خراب دي ډېر زیاته غریبي ده ډېره زیاته نیستي دی او کاکاجي ساتي نو ډېر مسلې تاسو ته بیان نه کړې خو زه بېرته بیان کړم ټولو د وخار خان ته نواب ته به ګزارش وکړم چې دې سره تاسو ضرور درېږئ او دا کمې نمبر چې تاسو وویلې نو به دوی تاسو فوري رابطه وکړئ چې خپل کور به اطور رحمان له ورکړئ اجازت په ډېر بخښونکي رب جل سپارم